Assalamu alaikum, mon bureau user Libéz, à mon téléphone, de grand Facebook page, YouTube channel, qui live road, depuis Shawarna, Atta Palace, Shadi Hall, et de la Zak Road. Bon, dans la guise, je suis de voir le programme de Salim de Bizbi et Daoud. Non, il y a la vidéo de Hassra et Boda, pour le grand de la guerre. السلام عليكم سنگی ٹھیک ٹھاک یہ رہا تو امید رشتہ دار دے سلیم دا یہ دیزبی وہ دے پروگرام دے سلیم دا خبری پہ کیوں کر السلام علیکم مرونو مسافرو کھلو تا بڑوسترو تا پیاندو تا السلام علیکم نندی مویز بی کارو داود انجینئرنگ کورس تکائی یاگے حفظ قرآن ہم دے یاگے ننی مو بنی واقع دے خوشولی رو وستری دا و این مایه طرف نتوسی طول تا اون براکش ها و خدای ما طول آوا باید میدوان لرا آمین و زب آرلیند که ما ایدی زینا توسی تا خبر کن مایه لیکی سه خدمات و خدای توسی طول مسافر آباد لری آمین و خوشحال و خدای دی شبیری ذات و تو والا دی و تا نور آقاویر کی آمین چی موجا مال تا ستڑی و چی کلا پیسبوک کلو کو نو توسی وی موجا کلا پینزه گینچ پار کی کلا سلور گینچ پار کی و اگه بعد چی دیم سوتی خدای پکن مولا ګورو مولا ته نوی څو ځاډی را غاو نو بس الله دې دې ځات امين ظاهر شته نیکولا ګل په دې یو موجود یو په اتا پیلس شادي حال په د لزاک وروسته خالق کرے تو وہ تو لے اوتے اگر اگر تے نکید ہے
سلیم دا دیزوی دے او آجی شیرباز خان وسیع دے ہاں ہمارا دوسری دے مسیع بھی کنی ہاں خوری خوری تو خیال بس خالق رو رو دقا در رہون دی زندگی سو خیال دے گیر آنکا مجین آنکا زندگی رہا بس ټولو ملګرو ته دا وسلم اسب را سره راستې زی به شبیر میرول اوس او تاسو ته کورج مورج وشلو او بهر حال بعد پېښور ته راغلی وو حال دی بس ملګري وو دته راغلی وو بس می ځان را ورسولو ټول ملګري راغلي دي کلی خلک ټول راغلي دي او سو بکیا روان بوم وي داسې کنه سره راغلي دي ډېر خو راغلي دي او په کوت یا بلش کوت وي او بعد هغه پروګرام دی بس نوست یو ټول ملګرو ته بس دا وسلام وعلیکم السلام ټول مسافرو دې موږ طرف نه دا وسلام وعلیکم السلام مرګری ډیر په غبنې راغلی دي کلی په دې دې سلیم مې زوی ودې دې یار ته راغلی بس الله دې خیر خیر سره وکړي او خیر خیر سره بس ته ټول ورسول امين امين بس نیکو دا ولې نه ګیا دې خیر سره بس اخسی بده دنو نو ورس دنا دشی اخسی بار وګورم اللہ حافظ اللہ پامین